هغه طارق جمیل مونږ ته اسلام خی که مونږ پښتانه افغانان نه وي نو دی به د جومات په دې اوس هم په ګدواره کې ناست وي او د بوت عبادت بیا کولی او رام رام نمستې به ویلې. هغه طارق جمیل مونږ ته اسلام خی چې زمونږ پلار نیکونو دې په سوټو په لرګو باندې مسلمانان کړي او د هغې د برکته د نن ږیره او دا پټګې په سر کړې. طارق جمیل تازه بیان راغلی دی، په دا بیان کې ویلي دي چې د خیبر پښتونخوا افغانان پښتانه دا ټول افغانان پښتنو ته دا توهین دی او د بلوچستان د دین نه لرې شوي دي، ځکه سیا مهربانه د اسلام نه لرې شوي دي، ځکه پرې دا فتونه دي. زه ګوره تاسو ښکته پښتنو دی بازو ته یم چې دا خبرې سر نه خلاصي. زه ګوره د عالم خلاف نه یم، زه د تبلیغ خلاف نه یم، زه د عالم د خپو خاورې یم او ما خپله په تبلیغ کې وخت لګولی، فیروزي مې لګولې، ګشتونه مې کړي، شب جمعو ته تلی یم. خو طارق جمیل چې دی عالم نه دی، که چا ثابته کړه چې دا عالم دی، دا یې ګز او دا میدان دی. طارق جمیل په دې دین کې دومره د ځانه ځانه خبرې کړي چې تاسو یو غټ عالم سره کینې تاسو ته معلومات وشي او په دې وانې مه غولېږئ چې د ګیره پرېښی ده. سیا مهربانه ګورئ، شل کاله په افغانستان کې یو انګریز چې هغه مونږ ته جمع را کول افغانانو پښتنو ته، چې اخره کې لاړو شل کاله پسې خط را ولېږو د انګریز وم. نو خبره دا ده چې علم خو شیطان هم ډېر کړی او طارق جمیل بیخي عالم نه دی. اول ته د دې منافقت ته وګوره چې 95% ریون چې دی تبلیغ چې دی دا په پښتنو چلیږي، دې نن نه پاسېږي پښتنو ته، وایي تاسې د دین نه لرې شوي یاستئ. اول دا دی چې دغه ریون چې جوړ دی د چیشته پاره جوړ دی، چې هلته یله منډۍ ده، هلته شرابخانۍ دي، هلته څوک روجي نه نیسي او ریون یې دته جوړ کړی د پښتونه تا بسترې شاته اچولي موټرو کې روانې سیا مهربانه لاور ته سیا مهربانه ته تور د پنجابي کاروبار هم په تا روان دی، د موټر والا کار هم په تا روان تی. ولې په دې خیبر پښتونخوا کې نه جوړی چې سیا مهربانه ستا د یو د پښتون کار ورسره روان شي، لنډه مې سهولت مې سیا مهربانه پیاده تا ته راشي. چې نن طارق جمیل تا ته دا پیغور ده کوي چې ته د دین نه لرې شوې او دین هم په تا باندې سیا مهربانه دې روان کړی دی. د دوه خوږې خبرې درته د عمران خان په باره کې وکړي. سیا مهربانه تاسو دلته وغولې، دا مکمل د پاکستان د استخباراتو سړی دی. دیوانې مخکې ما خبرې کړې، تاسو به وخت د ده اصلیت بیا ته وښي. طارق جمیل ستا پسې خبرې کوي، پښتونه بویناک درته وایي، ملا درته ورور خبرې درپسې کوي، ډرامو والی درپسې خبرې کوي، د نواز شریف لور درپسې خبرې کوي، شهباز شریف درپسې خبرې کوي، نور سیا مهربانه دا ټول علمای دي، که ملایان دي، که ډرامو والی، که سیاست مداری دي، روزانه ورځ ستا توهین پسې راغستي. خو تا د پنجاب خپنه نیولې ده چې سیا مهربانه پنجابی زما ورور دی. د دې زړونه موږ ته ډک دي، زما ښکته پښتنو ورونو. تاریخ هم مطالعه کوي. احمد شاه ابدالي په دې باندې حکومت کړی دی، محمود غزنوي په دې باندې حکومت کړی دی، دا چې له چا اولاد دی هغه ټولې دنیا ته معلومات دی. دې ته مسلمانۍ او دین موږ رسولی، دې څنګه موږ ته د دین او د مسلمانۍ خبرې کوي؟ خبردار چې هغه زړونه درته ډک دي چې څه رقم توهین تا ته وکړي، څه رقم تا بدنام کړي. سیا مهربانه دی ړوند دی، دا نه ګوري چې په دې افغانستان کې څه رقم حالتونه تیر شو. دی ړوند دی، ونه ګوري چې په دې وزیرستان، په دې باجوړ، په دې سوات او په دې دغه کې اوس روان دي، په دې چمن په ګیټ وانې، دا ټول شین نه دا خبر دی. مګر چې دنه پښتنو کې زه خبر نه یم، د دې منافقت وګوره. د خپل ما انټرویو ما اورېدلې ده. نو خبره دا ده چې فیصله دا وکړي زما ښکته پښتنو ورونو، چې ریون ته موږ نه ځو، ریون چې دی موږ وروره په خیبر پښتونخوا کې جوړو، چې زما د پښتون سره کاروبار روان دي، زما پښتنو ته پیدا ورسي، هم د دیني لحاظ، هم د اقتصادي لحاظ. دین نیم په ما روان کړی، تبلیغ نیم په ما روان کړی، اجتماع نیم په ما روانه کړې ده، او خیره کې راته وایي چې د دین له لرې شوې. په منټه لږ سوچ وکړئ، بد رد مه وایئ په دې خبره، زما سوچ وکړئ. دغه پسې ما مخکې هم ویډیوګانې کړي، زه د عالم د خپو خاورې یم، مګر دا عالم نه دی. او د پنجاب همیشه کوشش داره چې پښتون سره رقم مړ کی، پښتون سره رقم بدنام کی، پښتون پسې سره رقم ډرامو کی خبرې وکړي، ملایان یې وکړي، سیاست مداری وکړي، او پښتون پسې نښتې چې زما مشر ورور دی. تا ته د چوکیدار په سترګو هم لګوري. دا طارق جمیل خبرې دي، د نورو پنجابیانو به ستا په مقابل کې سره رقم ولي. الله دې تاسې پوه کړي زما ښکته پښتون.